خدای روس وال کړی دی وی د کوم شادوګان او خنزیران چې نن سبب مونږینو ایا دا د هغه شادوګان او خنزیران د نسل نه دي کوم چې الله مسخ کړی په يهودو کې د دې مسلې وضاحت مره تفسیر په درسونو کې کړی دی او هغه ایتونو کې کوم ایتونو کې چې دې باس راغلی دی مسخ لكن سورة الأعراف قال الله فلما أتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين شكل أقوي داغ السنة منا نشوي دا سنة جلا منا كريو سنة منا كريو دا خالي بورز دا دا خكارنا دا ما هو دا خكارنا الله أقوي منا نشوي نوي ماوي جي شي شادو غان زليلا سورة المائدة قال الله وجعل منهم القردة والخنازير الله بغوی که باز مسخی کلو در خنزیرانو پشانی کلو بازی رشادوگانو پشان یا پا دی عوامو که دا مسئله نشر شیده ولی بازو کتابونو کم زکر شیده چی دا ننس با دا شادوگانو خنزیران چی دا دا آغا شادوگانو خنزیرانو نپیدا دی دا شادوگانو خنزیران دا مسخ دا دی واقعی نمخ که موجودو با دی دنیا کی دا دی نمخ که چه اللہ رب و رزت یهودو لده سزا ورکی دا غی نمخ که شادوگان پا دنیا که او خنزیران دا موجود و دا خبر یا غصو که چه دا غصر علم نی عوامو که دا مرضی جار خبر ووری ویبلت بیاری و دا خبر دیری ما موری دیری دیری عوامو نا او کورونه که زنانه ایم که ما شمانه ایم بینه او دا پخاوی دا شادوگان چه دا انسانه ایم او ملحدین لبلشن خبره که اغوی دا انسان مخ که شادو ترقی وکره نسی شای تجور شو انسان تجور شو ناگوی یو غرولی دوی بل غرولی انسان زن لجدا مخلوق ته شادو او خنزیر دا پا زناورو کی رازی ویسی اتوی او زناور وینی چی دا غب باز حرکات دیسی لکسم چی انسان که مطبع صدا فیصله که چی رد یا خو دا انسانو زناور شوی دی او یا دی زناور ترقی کردی دا انسان تی جوڑ شوی دی دیو مگ دا کسا کم ولی لکا ذکر چیوی ده باز کارونه ده انسانانو ده کارونه پشانتی ده پولی غلطی خبری دی حدیث که در ازی گره ده علم کمی ده گنه ده مسئله حدیث که خوازه بین شوی سی مسلم که ده حدیث ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی این اللہ لم یمسخ شیئن فیدع له نسلا او عقیبا اللہ رب العزت ده طریقه ده چی کلم پی قوم که مسخو کی کنه نو دا کم خلق چی مسخ کریشی شکلون اور اللہ بدل کی نو دا دوینا اللہ نسل نا پیدا کی وقد کانت القردت والخنازیر قبل ذالک او شادوگان و خنزیران رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا دی مسخ دا واقعی نمخ کی موجود دا مسئلہ حدیثونو کی موجود دا خود جب من حدیث نا پیجنو نسب ہے دی حل رو بس حدیث آگا دا حدیث دا علم زمان ترپونو تا بر سغیر ترپ تا دا مظلوم علم دے سنگ مظلوم دے یعنی دا دی بیان بیالا کچھ پوخو بھی شکر دا دی حق ندے ادا کرے شے بس یو سو حدیثونا دیر حدیثونا بنا چیڑے زکر چالتا دیر حدیثونا چیڑے بے پھمگوانی بخبل رد رازی وجہ دا دا گورا قرآن کی اکثر مجملی خبری تھی مجمل ستا ہوئی غنڈ خبری تھی یعنی تفصیل پہ کنے دے بیان شے تفصیل بے چاہ کڑے دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کڑے دے دیو قوم چی پہ غلط روانی دا کوئی جاخی پہ کا تفصیل کی معلومی گی نزگر کا حدیثونا دیر چیڑی نبیہ پہ کہ دیسی سرازی چی اگر پہ موتا باندے رد کئی نو پہ دے بانے باز خب کی گی چی رکھ داو سنگ ہوئے لشو نو یا بہ حدیث خطای ما نو در تکی خود دیر گران دی چیز دیوم چی اوز خطای ما زکر جلتر اللہ نیر نی نو دیکھ کسی چھے حدیث دیکھ ورکی
نو خد عادة چه بس لنده دوه چه حدیثونه بیناوله ورده ده عوام و کار نده بس لری تساته قیسه ختمه شو یو حدیث که دام رازی امام طبرانی روڑه رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما موسیخت امه قط فیکون لها نسلن کله چیم اللہ پا یو امت بانی مسخی دا عذاب را وسته ده نو داگوی نسلون نیدی پاتی شوی این داگوی نبی سوک نیدی پیدا شوی مسئلہ حل شو کنه نو شادو انسانو که انسان شادو انسان انسانو شادو شادو اس پا زور زبردستی را پسی دا شادو نا انسان مجوڑه وی او دا انسان نا شادو مجوڑه وی دکا زناور دی اگر که باز کارونه دیسی دی انسان پشانی کئی او دیسی گوره کتب جور نظرو گوره دیر زناورو که با دیسی پیدا که چاگه دا انسان پشان کئی نبی آبا دا گوی ببارکی سوایو چی دی پوخاس او انسان زان لما خلوق تی لکسن چی پیریان زان لما خلوق تی ملائک دا زان لما خلوق تی دکشان زناور زان لما خلوق تی خواه